ಉದಿಡಾರಕ್ಕಣಂ ವಾಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ಉದಿಡಾರಕ್ಕಣಂ ದಾಸರು ತೋತೆ ಜಿ ಬಂದಕ ಕಂಜರೆ ಉದಿಡಾರಕ್ಕಣಂ ವಾಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ದಾಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ಬರವಾಕ್ಲು ಅಜ್ಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ಅಜ್ಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ಅಜ್ಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ಅಜ್ಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ದ್ವಾರ ತುಕ ಸುದೈ ಪಾಕಿ ದಯಾತ್ ರಾತಕಿ ಸುಟಿ ಕ್ರೈಪ್ ಪಸರ್ಕ ಅಜ್ಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ಸುದೈ ಪಾಕಿ ದಯಾತ್ ನದರ ತಕ ಅಜ್ಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ರಾಸ ದ್ವಾರ ತುಕ ತಾವಿಸ್ ದಮ್ ಮೆ ಅಜ್ಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ದಮ್ ಮೆ ಕರಾಸ ಅಜ್ಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ರಾಸ ತಾವಿಸ್ ರಾತುಕ ರಾಸ ದಮ್ ಮೆ ಕಾಯತುಲ್ ಕುರ್ಸಿ ರಾ ಬಾಂದಿವ ರಾಸ ಅಜ್ಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ದ್ವಾ ಮೆ ಕಾತಿ ಉಲ್ ಕೇಗಾ ಅಜ್ಜಿ ಸಾಹೇಬ್ ਅਜੀ ਸਾਹਿਬ ਰਾਸ ਦੁਆ ਮੇ ਕਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਰਾਸ ਚੇ ਨਸ਼ੇ ਕੇ ਦੇ ਹਾਲ ਵਗਰਮ ਜ਼ੰਦ ਤਰਸ ਤਰ ਗੋਪ ਜਾਲ ਵਗਰਮ ਅਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲੇ ਤ ਸ਼ਰਮੇ ਗੇ ਕਨਾ ਰਾਸ ਚੇ ਨਸ਼ੇ ਕੇ ਦੇ ਹਾਲ ਵਗਰਮ ਜ਼ੰਦ ਤਰਸ ਤਰ ਗੋਪ ਜਾਲ ਵਗਰਮ ਅਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਰਾ ਵਖਮ ਜ਼ਮਾਏ ਦਸਤਾ ਕਿ ਚ ਬੋਲੇ ਚ ਚਲੋ ਦਾ ਇਤਾ ਖੇ ਬੋਲੇ ਪਾ ਬਵਾਸੀਰ بواسیر نه دی کنه خوطه دوسی پلای پراغلی وی یعنی آقا سینه بندونه دیا شغولی دی لکه سم سره راسی سم پا انسانیت کی نی تو پا انسانیت نه ناستا لکه دسی او دا وسی تا انسانیت دا او دا ایما انسانیت دا نو انسانیت دا انسانیت دا دا شم پلو تو خیر کنه افغانان دی وشرم ور کنجرے کنجرے نا خبر اورا دے خبر خبر اورا وست د ایت انسانیت د ته ځان ته ډاکټر او ځان ته تعلیم یافته و زه په دې درته میسج نه کوم په لایف راځي هر څه کوي خو ته د دې چې سم سي د ما لایف کې د ما لایف ته ناشته سترګې د دغه څه ورته نه خو ته له هغه ته راغی فیسبوک ته راغی چې ما وکړه مال ده هغه ډېره غټه کنجره ده کنجره افغانانو نوم یې وشرمه خو بس تابو ویلی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زر هو هغه پتا تاثیر نه کوي کنه دغه پتا تاثیر نه کوي ما ایتی ما ستکه خپل به دی ویلی اوسه و ایک اد الذی کفروا لیسلقون مو مو دغه شان مو ته ذکر او یقولون انه لمجنون چف ځان باندې چف کړي حاجی صاحب هلو حاجی ما پتا ته بدل نه راشه چې نشي کې دې هان وګورم والا څنګه دې لشر کې دې ډیر اور کړی ښا څنګه لشر کې دې والا ډیر اور کړی شر دې در باندې ډیر سره پلري نو ته بیچاره نه زو وسو ان ته بیچاره اته دته لسا د موټر چلیا پرندې تا سري څومره دلته یو خاص سره خبرې کوي हां डॉक्टर हां मंगे ये जोड़े कुम वतन के यार सब वतन के रंडे खाना ना सज बगा 100 रुपए दुरु ले गमला तिलदान पे अवस्था से पकरा रहा वाले यार डॉक्टर नुम दे डॉक्टर दे उदासी खबर की आधा खबर की दो दी उस पे गंदे इंसान जरूरत देता सी जवानान खले के बेचारा पैगंबर से इस कलन और ना फजे उकड़ा चलाई से स्पार्स कलन इंसान प्रेरित देता सी जिन से जरूरत न पूरे के न मजबूर है से बेचारा गंसो इधर वो हदीस दस बस प्रेरित ताज पकलुनो कलुनो कलुनो लरे ना लग दर रसीगी न खज दर रसीगी ڈاکٹر ہلو خبر آ رہا
ګوره ها څومره وخت کېږي چې ته ځلې نه ده لیدلې هغه خبرې ته پرېږده هغه خبرې ته پرېږده تا څو میږي اعظم کړي تا څو میږي اعظم کړي داسې ماته ووایه دغلته اوس نه ته اوس دغلته په لای ویډیو راځې او نیکرې نیکرې اچولي دي سینه بندونه دې ښکاري دا ټولو خلکو ته ښکاري دینه خو پرتوګو کمی اوس واسط یو سړی خو درنه خوند واخلي که نه ما واده بیخی کړه نه ده بیچاره افسوس کی دی پاره تا قصور نشته دا نه کالو نه ده بس دغه ته مډار دی یو بنه لګر سید دا بیچاره ګر مجردان دا ټول سوی دی دی دوی قصور نشته دی دوی نیورو سپرم مې د سپرم له بالز نه مغزو ته لاړ دی ګوره که په مغزو کې یو ځای ده هغه ته وایي لیمبیک سیستم لیمبیک سیستم چې دا واو مغزونه چې دا مذهب د دې خدای د دې خدای مذهب چې په مغزو کې د سیکس سنټر جوړ کړی ده او بیا دې مونږ پښتانه یې وغوول ټول خدای پاکه بیا به دې خره پیدا کړی وي چې خپلو منځو کې سره غول کول بیا به دې بیخي انسانان داسې پیدا کړي وي محمد یو انساني ژوند زه به درته مغزو کې وښیم لیمبیک سیستم ښه راشه چې نشه کې د یار وګورم زه به لیمبیک سیستم تاسو ته درښیم په مغزو کې یو ځای ده چې کوم د سیکس کنټرول ایریا ده هغه ته څه وایي لیمبیک سیستم وایي نو اوکې دا یو بل ته کونه ورکوي دوی سره دا غم دا ګوره دا ګوره دا لیمبیک سیستم دا مغزو کې ده ښه داسې کوم ده دا هیپوکیمپس میموریز او میموریز بیچاره افسوس زه څه وکړم چې اوس خدای پاک کوم قربان شم یا خو ما دغه زه دې پارې تاسې مې زړه بدېږي بیچاره ګانو ښه چې مریض یم مړه شې ښه ته وانېږه شین خان ته زنګ ور وکړم خدای مې دې نه مړه کوي دلته دا ورور شین خان تا ته زنګ وکړم وروره دا ګوره دا خدای پاک نو اوس خدای پاک نه مې قربان کړه خدای پاکه دغه دغه د سیکس سنټر ده دغسې دغسې دا د مغزو دا د سړي مغزو کې به زه دغه یو به درښیم دغسې دغه چې کې دومره دومره په شادي کې یم دی دا یو ورور دلته اټ کوم تاسه هارمونل هایپر ایکټ کې دغه ورونو ته کلور بوسي سنډروم ده چا کې سي کلور بوسي سنډروم ده هغه ته د ماسې نه بند سه ښکاري ته بس کوایه که سکلور بوسي سنډروم دغه ورونو ته دغه بیچاره ده کلور بوسي سنډروم دا یو ورور درته اټ کېږي ده دا خدای پاک دا ګوره امیګډلا میموري باډي دا لیمبیک سیستم چې کوم ده فایف فاک فلایټ فیر څوکوم دا سیکس میکس دا لیمبیک سیستم کې د لیمبیک سیستم فنکشن به درته وښیم وګلکانو نیو کارټیکس چې دا ټول په مغزو کې دي نو زه څه وکړم خدای پاک نه مې قربان کې په مغزو کې هم سیکس سنټر جوړ کړی په ګردو کې هم د سیکس سنټر جوړ کړی لاندې خو جوړ کړی ده سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے چلو میڈم میرے پاس ٹائم نہیں ہے سستی مستی شہرت میں جا رہی ہوں تاسو دا گورا دا دا خو گورا دا خدای پاک دا غس انسانانو په مغزو کې داسې دی دې داس دروغ وایم تاسو خپل وګورئ چې نو پته نشته دوه میډیکل بکس دې څه وویل چې دلته د ځان بربند کړه ښه سلام سلام اوکے بای فوزیه لکم دوی ته وخت مو ورکوا د تاس پکاوی په مونږ باندې بد لګیږي داوود جون حتما پی ٹی آئی والا ټول بد اخلا دی نو بس که وخت درته غواړم میک می ریئلی سیک وای دلته یو ورور وو هغه ما اډ کوو خو اډ نه سو زه وایم در تا کې څه ولې څه چالو دی تا خېټه ولې بواسیر نه دي که نه خو ته
دسی پلای پراغلی و یعنی آقا سینه بندونه دیا شوولی دی لکه سم سره را سم پا انسانیت کی نی تو پا انسانیت نه ناستا لکه دسی او دا اوسی تا ایتا انسانیت دا هو دای ما انسانیت د نو انسانیت د انسانیت د شان په لته وخه کنه زه کوم چې وطن جوړ شي او زه څه خبره ده ته مسافر یم چې ته راځم ته دې نه دې چې کاوزان ته ولا وخت نه کړم اے کنجره ټول دې ګوره کنجره افغانان دې وشه مور کنجره کنجره نه نه نه